اوس ما یو مسله په انټ کې نشر کړه چې کله مثال سړی په مانځه باندې ولاړ دی نو سلام اچول پېشته دی او جواب هم شته دی، هغه به وعلیکم نه وي، اشاره به وکړي. زموږ د عوام یو مثال کې وي ډېر علم هم سړی ګمراه کوي، نو هغه دغه علوم یادوي، دا کوم چې منطق شو، فلسفه شو، اسیله، هغه هنګا بنګا چې ورته ویل کېږي، دا انسان به د حق نه ډېر لرې کېږي. ساینسي علومو کې بعضې خبر یو کس لیکلي، مثال د ډاروین کتاب یې راواخیسته چې هغه د دې نه انکاري دی چې الله شته دی. اکثریت تاسو وګورئ ځوانان په دې موبایلو کې یا ګانې ګوري یا پکې فلمونه ګوري یا پکې پبجي دی یا پکې بل څه دی. السلام علیکم ورحمت الله. محترم ورونو، د فتنې سیریز موږ شروع کړی و چې فتنه څه ته ویل کېږي، او بیا بعضې فتنې موږ ذکر کړي چې فتنه کومه ده او کومه نه. نو بعضې هغه فتنې چې موږ ملګرو دپاره به وضاحت کوو. یو فتنه هغه د فتنه د تقلید څه ته ویل کېږي. محترم ملګرو، ساده الفاظو کې دا کوم چې ملګري زموږ ډېر پکې نښتي دا د مذهبونو، دا خبره موږ په افسوس ځکه کوو چې دا موږ ته معلوم دی. محترم ورونو، ډېر خلک د صحیح دین همدغه تقلید د وجې نه پاتې دي. محترم ورونو، تاسو وګورئ یو مسجد ته به لاړ شي، ته به ورته حدیث بیان کړي چې ګوره په حدیث کې دا مسله داسې راغلې ده، هغه به وایي چې نه زه یې نشم منلی. ولې؟ ځکه زموږ مسلک کې نشته. هسې ساده مثالونه ورکوم که نه چې عوام په دې باندې هېڅ خبر هم نه دي. نبي علیه السلام دی ګوره په حدیثو کې د سترې څومره فضیلت بیان کړی دی. زموږ مسجدونو کې لیدل کېږي صفونه جوړول، نبي علیه السلام څومره فضیلت بیان کړی دی، صف جوړ کړي، صفوف متراسو، خلک ته خبر هم نه دي. همداسې دنیا مسلې تاسو وګورئ چې په حدیثو کې نقل دي خو په یو مسلک یو مذهب کې نشته، نو خلک نه مني. دا هم یو فتنه ده محترم ورونو چې خلک د الله د اصلي دین نه لرې کړي. دا فتنه تقلید، دا هم یو غټ مرض دی چې په ډېرو خلکو کې دا ننوتلی دی. محترم ورونو، صحیح لارې او د صحیح مسلک او د قرآن او حدیث نه په مقابله کې دا یو خنډ مخې ته ودرېدلی. محترم ورونو، حدیث بیان که مولا به یې نه مني، لکه زموږ مسلک کې نشته. عوامو ته حدیث ووایه، لکه ولې نه منې؟ زموږ مولا ویلې دا زموږ په دین کې نشته. که ستا دین به کوم شي چې حدیث او قرآن او دې کې نشته. اوس ما یو مسله په انټ کې نشر کړه چې کله مثال سړی په مانځه باندې ولاړ دی نو سلام اچول پېشته دی او جواب هم شته دی، هغه به وعلیکم نه وي، اشاره به وکړي. یو کس لیکلي و چې دا نو کومه دی؟ ما 3 حدیث ذکر کړي وي، زموږ مسلک خو نشته. یعنې 3 حدیث د هغه دپاره د مسلک دی غوره دی. مطلب مسلک منمه خو دا 3 حدیث ما دپاره د منلو وړ نه دي. لکه محمود الحسن دیوبندي دی، یو دیوبندي مولا هغه هم دا خبره کړې و دې فلانې مسله کې خو امام شافعي سره حدیث دی او موږ سره څه نشته دی، خو موږ مقلدین یو یجب علینا تقلید ابي حنیفه، خو موږ به د امام صاحب خبر منو. دا هم یو فتنه ده محترم ورونو. بل یو فتنه چې ده محترم ورونو، هغه د بعضې مؤسسې ادارې یادوم او بعضې مدارس دي چې هغه انسان دپاره د فتنې سبب ګرځېږي چې انسان د حق نه لرې کوي. بعضې مدارسو کې چې ته شرکت وکړي یا په هغو کې داخله وکړي نو تا ته به وایي چې په دغه سنتو باندې عمل نه شي کولی، یا خپل هغه سنت موافق نه وي نو بس هغه ته ذهن نورم خراب کړي چې لکه فلانې بدعت دا به کوي او فلانې بدعت دا به کوي او فلانې دا. نو ورو په ورو هغه د دې دین نه د لرېوالي یو سبب وګرځېږي. ډېر خلک هلکه پښتو دغه کې مثال دی، زموږ د عوام یو مثال کې وي ډېر علم هم سړی ګمراه کوي، نو هغه دغه علوم یادوي، دا کوم چې منطق شو، فلسفه شو، اسیله، هنګا بنګا چې ورته ویل کېږي، دا انسان به د حق نه ډېر لرې کړي. نو ډېرې مدرسې، ډېرې مؤسسې چې هغه کې حق نه بیانېږي، حق طرف ته پکې دعوت نه، دا هم انسان دپاره د فتنې سبب ګرځېږي. دې نه هم ځان ساتل پکار دي. یو بله فتنه محترم ورونو، هغه د کتابونو په شکل ده. ډېر کتابونه دا هم انسان دپاره د فتنې سبب وګرځېږي. ډېر کتابونه داسې دي چې هغه تا کله مطالعه کړه نو ستا به د ګمراهۍ و لارې ته راکاږي، ځکه داسې خبرې به پکې د دین په خلاف، د اسلام په خلاف، یا به پکې خرافات یا به پکې بدعات وي چې هغه به تا ځان طرف ته مایله کړي او د حق د لارې نه به دې لرې کړي. موږ مخکې وضاحت کړی و که نه چې فتنه څه ته ویل کېږي چې تا د الله نه لرې کړي، بس دا فتنه ده. نو په داسې مثال ساینسي علومو کې بعضې خبر یو کس لیکلي، مثال د ډاروین کتاب یې راواخیسته چې هغه د دې نه انکاري دی چې الله شته دی. هغه کتاب یې ولوسته او هغه سبا وایي چې دا خو الله نشته، دا مونږ خو خپله پیدا شیو، د بندر نه مونږ پیدا شیو. یا مثال د بعضې د دیني کتابونو نومونه چې ورکوي هغه یې راواخیستله او کتاب کې لیکلی چې نبي اسلام خو په غیب پوهېده او یا رسول الله مدد، عقیده یې جوړه کړله، دا د الله نه لرې شو په دې باندې. نو بعضې کتابونه هم د انسان دپاره د فتنې سبب ګرځېږي، دې نه هم ځان ساتل پکار دي. او بله یو غټه فتنه چې د هغه د ګاډي، موټرونه، ټلیفونونه، موبایلونه، مثال کمپیوټرونه، دا هم یو فتنه ده. څنګه فتنه؟ ګوره موږ داسې نه وایو چې هر یو شی مطلق رد پې دی. اوس تا سره ګاډی دی، په دې ګاډي کې د خلک بوتله، یو مریض دی پکې ورسوي او خپل ضرورت دی پکې، او ښه کار دی. موبایل د دین دپاره د استعمال که ښه کار دی، خو موږ اکثریت مطابق خبره کوو. اکثریت تاسو وګورئ ځوانان په دې موبایلو کې یا ګانې ګوري یا پکې فلمونه ګوري یا پکې پبجي دی یا پکې بل څه دی. دا اکثریت مطابق حکم هم د شریعت دی. دا هم ډېرو خلکو دپاره فتنه ده. ټي وي فتنه ده، په لاره به ناست ټي وي به ګوري، مونځ نشته، روژه نشته، حج نشته، بل شی نشته، همداسې موبایلونه. دا هم ډېرو
خلکو باره د فتنې سبب ګرځېدلي محترم ورونو. هغه کور کې چې خلکو سره کمې خبرې کومه ناسته پاستې هغه ختمه شوې د موبایلونو د وجې نه. دا هم یو فتنه دی، نه ځان ساتل پکار دي. Don't forget to like, share and subscribe. Rana Studio.